د کندهار د شپږمې ناحیې اړوند د زړه ښار سیمه ده. د دې سیمې اوسیدونکو ته به وړاندې د سیلابي اوبو د راتلو له امله هر کال مالي زیانونه اوښتل. د دوی په سیمه کې تازه د سیلابي اوبو د مسیر او کانالونو د رغونې پروژه پیل شوې ده. په مختلفو ناحیو کې هغه مندونه، کانالونه او لښتې په اساسي ډول ورغول سي، کوم چې زموږ عام هیوادوالې په ژمي کې د سیلابونو له خطر سره مخ کړي وي او یا یې هم په دوبي کې له بدبویي او چټلیو سره مخامخ کړي وي. پروژه هدف چې دی د کندهار ښار څخه د سیلابي اوبو ایستل، د کورونو ککړې اوبه ایستل او همدارنګه د ښار څخه چې هغه په فضله چټلیات چې هغه ښار یې ککړ کړي د دې اوبو ایستلو ته هدف د دې پروژې څخه. پر کور باندې په 2 وارې په 3 وارې د داخلي سپینزري شهیدان دي چې اوبه راغلي دي، مړ انسانان ایستلي د کور ته چې د سرای پر مټ باندې ونه نړېږي. دغه پروژه د 14 میلیونه افغانۍ په ارزښت د 4 میاشتو په موده کې پلي کیږي. د کندهار ښاروالۍ مسؤلین وایي د دغه پروژې موخه ښار ته د سیلابي اوبو مخنیوي، د ښاري کانالیزاسیون چرۍ او سیلابي مسیرونو رغونه ده. عمل د غره د کلي د غره شلي و دا شان راځي انو بیا پر دا کورو راوړي هلته یو زوړ جوال تر چپاسي یا دی خطر تر چپاسي نو مکمل پر دا لاندې کلي راځي، هم سړک تخریبیږي هم به دا په کورو بنه نوځي. دلته ډېر و په دې حلقه کې دا دغه ده توارې ده اوبه راوښتې ده کورونه دغه کوله خرابوله تاوان یې ډېر و. کندهار ښار کې هر کال د منظم ښاري کانالیزاسیون د نشتوالي له امله خلکو ته مالي زیانونه اوړي. مسؤلین وایي د ستونزې د حل په لټه کې دي.